ما ته پته ده په من دا د مينې کارونه چې زما د سترګو نه پسې اوښکې روانې دا بس ته ما ته وښایه هغه نن اوس نه راوځي وچې شوي دي بکې که نه نه ما ته یې باد په خټیک اوښکې ښایې اوس ودرېږه ځان ووایم والله که اوس دې اوښکې را شي ودرېږي زه د مینې نه ډېر جذباتو کښې قوي یم شیرازه څنګه چل دی ودرې تاله هم درونه درون ټیز درغلی څنګه دا کمبلې ممبلې وباسې قسم په خدای ودرې یو دمې لایف کټ شو ودرې په ما خو ګران وي ولا که زه چېرته تللی یم هلته بیا بوس راغلی بوسو که جلکی وو ولا که جلکی وه ودرې زه ولا بوس راغلی ولی ولا مخه په کوي طرف ته وګورم سناګل زنده آباد سناګل زنده آباد سناګل نه دي خدای سلور نیم سو کال عمر ورکړي خدای پاک دې زماده په جون ورکړي امين دسه په ناپه مخه راکش کا پودر دې مګلې غدل خرابېږي که څنګه آفرین ناس سنم څنګه یې سنم د تا نه دوه طرفه هغه ولیخا ګل اغاز ما ګپتره ده ګوره ها دو طرفا گائز نوٹیفیکیشن دو طرفا ہے ولے دو طرفا ڈبل نو ویسٹ وال دو طرفا دو طرفا سنا گل آو پمینا مینا رات گورا د بچو مور بمیشے د بچو مور بمیشے او کنا لکه دې وشه سنا ګل بوس دې ما داسې ګران دی خلک ورته ډېر پزول پزول وایي خو ما ته ډېر ګران دی خبرې نو ته خپله ښه یې سنا ته هم ښه یې ته هم یور هلته د ته هغه جینۍ یې چې د هر مجلس احترام برداشت کولی شي خبرې برداشت کولی شي په درس وایي سنا ګل زه چا ته هم دا شی نه جوړوم تا ته یې جوړوم بیگ لو بوس تا خیسته تو که بوسه بوسه قلار شدی قلار شد بل شیبه دی جوڑ کی وزی ویلی ام نکم اولی اولاد آقا یو دی آسنگ بی دیسی خراب سنا گل سنا گل تیسا نا جوڑ کام دا اولی اولاد ایر خود جوڑوی اگه گوتی وصر برابری دی او سنا گل ته سم مړا جوړا کړل سنا گل خپل مړا د لکه دی وش سنا گل چې ستاله کوي وش ته به سبا دي ښکاری نه افغان زه سنا ډیر وخت نه پیژنه مخه سنا دې ته لایو نه خال غلط راغلو چې لایو دې خراب دي لکه نیم بریښه نیم دلته زه ګورم سې خو دې خالي هغه لګي خراب دي لایټ له خراب دغه شان دی دغه شان دی ولی ولا ولا خراب دی یاره ثانک یو سارا ویلکم نور سید دی سید مشکل نشته کی هغه دلته نه خالی خړ د غوندې دل خالی خړ غوندې هغه دې ته لایک نشته هغه با پول هغه د اوز رزي نه بریخي بالکل نیم بریخي دا انجل ته سید دی سید معمول دی خراب دی خراب دی ته وګوره هغه ته لایف کم خي ولا نو یې سم دې سم دې تا ته خلک لیکي سم دې ولی ولا سم دې سم دې اوس ټول د خلک هم سم لیکي ټول ګپ کې مراله ولا دغه وګو کلیوالان سم دې ولی ولا شیرازه تم اوس واده ورېدا سي قسم ده وای ټول لپاره وای له مونږ داسې نه چې ټول لایف خرابې دي له خلک لپاره صحیح دی وسه وسه صحیح شوي دا کله دا غشي به صحیح کی نه چې داسې شي او وې صحیح شو وای سکور نه خیال ته وای چا را ته وای درمان ویلکم سکور نه خیال نشتا نن دا لکان په مان اخري کوي وای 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 دا موږ نه منو یا بابا ولی ولا دا موږ نه منو اے اوره که زبیت رازم بیت تاسو ریکوست یو زل اوزا اوزا بیا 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 را دنه شب بیا اوره که دا میشتي ګټم میشتي ګټم ولا کې دې سپری نه ورته
خالق دروغ وای دا ولی الله ټول ته صحیح بریخي دا دا غسه جگہ کی والا ډبل ټیپ سیدا می کا وګټو دوستانو پلیز ټول ډبل ټاپ اوکے پلیز ګایز افرین ګایز ال ډبل ټاپ الحال میش دی وګټل خو دې کې به سبق ورته خیو سم ده وانه کو په دې اخیره کې دا شی ولی ولی سانا سره ګولې ته هم لاس لاس ته ها ته دې هم سکور راوړه خان دې ګما سکور دې راوړه ته هم شیرا زما او تاسو دې میچ کې ګورو اړ سنا ګولې یار مو څه کړه دا واز خو نه کوم گیفتنګ دوم دا دوستان دغه یو میچ لازم ګولې پلیز دې کار ضروري اوکې دې مینا مینا یو بل ته وګورې دا ژوند دم ګایز دبل ټپ دبل ټپ ګایز دبل ټپ سنا ګولې په بلجیم کې نه دوه درې کسانو ستاته پوسو کوي سنا ګولې څنګه د مال دس د چمکو پختنه ای ونده بختنه یو بختنه قربان کا نو تا ورته سوې چې خدا پکتیا والا ولکم د زړه نه مي وته ویل مال خار وروخه مننه وسته هیڅ نه شولې صحیح ده اوکی ده زنه چاته چې روغ نه خي هغه وزه بیا ورته ردن شي یو ځلې ولکم څنګه دا په ډبل واخلې ښا او اوس مه کولا غب خراب شو یارو لایب صحیح نه دی